د خواجه نظام الدین اولیاء رحمه الله تعالی نه چا تپوس وکړو چې حضرت دا څه وجه ده چې بعضې خلک کله مړه شي او د دې دنیا نه لاړ شي نو د مرګ نه پس د خلکو په زړونو کې د هغه محبت چې دی هغه پیدا شي، حالانکه په دنیا کې هغه څوک نه پیژني. او بعضې خلک داسې وي چې په دنیا کې خو ډېر زیات مشهور وي او یو نوم لري، خو لیکن کله چې هغه مړ شي نو د مرګ سره د هغه مشهورتیا، د هغه تعریفات هغه چې ورسره دفن شي. نو دا څه وجه ده؟ نو حضرت خواجه نظام الدین اولیاء رحمه الله تعالی ورته ارشاد فرمایلو چې ګوره بعضې خلک په دې دنیا کې په داسې طریقه باندې ژوند تېروي چې خپل ځان یې بلکل هغه میټاو کړی وي، خپل ځان یې بلکل پټ ساتلی وي، د خپل ځان مشهورتیا نه غواړي، د خپل ځان تعریفات نه غواړي، بس د هغه صرف د خپل رب سره چې معامله وي او د خپل کار سره چې کار وي. خو لیکن کله چې هغه د دې دنیا نه رخصت ویسي، کله د دې دنیا نه لاړ شي، وفات شي، نو الله تعالی د مرګ نه پس د خلکو په زړونو کې د هغه محبت کیږي. لکه تاسو به اکثر دا خبر اورېدلی هم وي، کله چې داسې نیک خلک مړه شي نو د مرګ نه پس چې دی نو بیا خلک هغه افسوس کوي. نو دا ولې چې الله رب ذوالجلال د مرګ نه پس د هغه شخصیت، هغه نوم برقرار وساتي او د خلکو په زړونو کې د هغه محبت کیږي. خو لیکن بعضې خلک هغه په دنیا کې ځان مشهورول غواړي، خپل تعریفات د خلکو د خولې نه اورېدل غواړي، په دنیا کې چې دی هغه ځان ډېر اوچت حسابوي. خو لیکن کله چې د هغه مرګ راشي او کله دی د دې دنیا نه لاړ شي، وفات شي، نو د هغه مشهورتیا، د هغه تعریفات، د هغه منصب او د هغه جاه و جلال چې دی نو هغه د هغه سره دفن شي او د مرګ نه پس چې دی نو د هغه نوم چې دی نو هغه بیا څوک نه اخلي.